دهشتګردي دا منظور دهشتګردي دا منظور با سواد کې نږدې ورځو کې د بمی چاودنې دا طالب وسوالو د راتګ او د خلکو نه په ټلیفون د پیسو غوښتو خلاف د سیول سوسایټي سره تعلق لرونکي دا خلک په خپله خاوره نه د امن او د ترهګرو په ضد په نشاد چوک منګور کې احتجاج کوي. په دې احتجاج کې یو شمېر خلکو ګډون وکړ چې زیات پکې ځوانان. احتجاج کې شریک شان الهی یوسفزئی دی وتاوی د 2008 په حالاتو کې زما ولی سم شوی چې او زما سیکنډ انکل شوی چې شیر خان د کوز باندې زما ترور زوی په دماغ کې شوی چې هم وړول هغه غمونه او دردونه د اوس پر زم د زړونو نه وتري او الله ډیر په مشکل باندې دي تر اسې ما تخپل نه مورغه کوانتون یاد د جسمونو په سخت باندې غي مونږ لوي کړیو ډیر زیات ستومانه ولله دومره خپې مګا نه کار زم چې به وطن زړو پیدا نه پتا سمګه ژوند نه پرې دی خوله لپاره مونږ ژوند پرې دی کله نه شرانو په وینو باندې سودا مونږ نه بنو احتجاج کې ګډون کوونکو تنانو په لاسونو کې پلیکارډز نیولې وو چې پر خپل خاوره د امن او د ترهګرۍ خلاف نارې لیکل شوې او دوی د امن او د ترهګرۍ خلاف نارې وهلې. احتجاج کې شریک انور علي باچا لالا دی وتاوی او د سیول سوسایټي د دې ځوانان چې نن نشاد چوکي راغونډ شي د غوښتنې یوازینې او یوازینې دا ده چې په خپل خاوره باندې په ټول پښتانه وطن کې بالخصوص په سواد کې امن غواړو خامخای غواړو د دې ریاست او د دې ریاست ته ادارونه غواړو موږ په سورو په سینه ګرځو. البته دا چې دا سټیټ ته موږ د دې سټیټ شهران یو او موږ په دې سټیټ کې دننه د خپل سر او مال او د ځان تحفظ چې دی هغه د دې ملتي ادارونه غواړو خامخای غواړو. احتجاج کې شریک تنن وی چې هغه په هر حال په خپل سیمه سواد او د خیبر پښتونخوا کې امن غواړي او په هیڅ حال نور ترهګر یا ترهګری په خپل سیمه کې نه مني. هغه د ریاست نه غوښتنه وکړه چې زر تر زره دي د سواد په غرونو کې موجود د طالب وسلوالو په ضد عملیات وکړي او د سیمه دي د طالب وسلوالو نه پاک شي. احتجاج شریک علم خان اساخیل وایس آف امریکا دی وته وایي مونږ امن غواړو مونږ امن پسند خلک یو که جنگ کوي جنگ به وکړو که خبره کوي خبره به وکړو. 23 لاکھ عوام دی 10,000 زموږ نه شمله کولی مونږ خو به زموږ د رونو د بچو د کور والا خو به سیب شي که نه که مونږ هم نه شو. زه ټول خلکو ته دا خواست کوم چې تاسو راپاڅئ او د خپل حق لپاره تاسو آواز پورته کوئ. بل اړخ ته د تحصیل مټه غریزه سیمه کیناله کې ځایی خلک وایي چې یو شمېر وسلوال طالبان د هغوی په سیمه کې موجود دي او په دغه غر کې د پاتې کېدو لپاره ځان له خیمې لګولي دي. فیاض ظفر وایس اپ امریکا ډیوه سوات.